سلامونه او نیکی هیله ګرانو لیدونکو د سټي وال میډیا چینل ته ښه راغلاست. خدای دې کې چې روغ جوړ او سوکاله واوسئ. لکه څنګه چې تاسو دا ګڼهګونه ګورئ موږ راغلي یو کوڅې کافروشي ده یا د کافروشي کوڅې ته. نن غواړو په دې کوڅې کې د یو مشهور کلپزي په هکله تاسو ته ښکلی خوندور ریپورټ چمتو کړو. چې خوند څنګه ده، مشتریان څنګه دي، څو کلکیز د کلپزي دلته شتون لري، کوم خدمات عرضه کوي. له موږ سره ملتیا وکړئ. موږ به دننه ورځو د کلاو پاچا پزي فهیم رستوران ته، محلي رستوران ته. له موږ سره ملتیا وکړئ. موږ به دننه ورځو د دې رستوران له مسؤل سره، له اشپز سره به د کلاو پاچې په هکله خبرې اترې ولرو. له موږ سره ملتیا وکړئ. بیا هم ښه راغلاست ګرانو مینهوالو د سټي وال میډیا ته. لکه څنګه چې د دې رستوران د نوم په هکله تاسو پوه شوئ، موږ راننوتو. دلته د کلپزي برخه ده، کلاو پاچا پزي. نو اشپز سره به مو غږیږو، د دې رستوران مسؤل سره مو غږیږو، د دې رستوران د شهرت په هکله، د مشتریانو په هکله چې څومره د ورځې په ورځ کې څومره مشتریان راځي. نامخدا ګڼهګونه ډېره ده او حتما خوند یو خاص خوند لري. سلام علیکم. سلام علیکم برادر. بخیر هستی؟ تشکر. خودتون خوب است؟ سال اول باشید. فضل خدا. مبارک نوم او غواړم د دې رستوران د تاریخ په هکله پوښتم. تاریخ از این رستوران خب برات بگویم از خود ما اگر از مسلک ما پرسان کنیم شاید 40 سال میشه. 40 سال؟ اما در اینجا که آمدیم 15 سال میشه. یعنی تجربه داری دیگه. ما خب از پدر ما اینمی کس مونده. پیش از او در سرای عبدالرحمن خان بودیم در فروشگاه. بله. دیگه فعلا اینجا که آمدیم 15 سال میشه اونجا چپه شد. درباره کلاو پاچا با ما بگوین. شما چند نوع کلاو پاچا دارین؟ از کدام مواشی؟ ما 3 نوع هست دیگه. عموما گوسفندی است، گوی است، گوسالگی است. دیگه اون امور پخته میکنیم بر مشتری های خود از ما راضی هستن ان شاء الله. تفاوت در ذائقه از یا تفاوت در چی است؟ قیمت هم تفاوت داره یا یکی داره؟ نه قیمتاش خود تفاوت نداره اما ذائقهش تفاوت داره. کلاو پاچه گو علایده مزه داره، از گوسفند علایده مزه داره. یعنی تفاوتش هست. که یو مشتری راسي بلد نه لکه ما غونډه زه بلد نه یم او نمې د خوړلې تر اوسه که راسم کېدم درته وایم چې ماته یو کلاو پاچا راوړئ. څنګه خدمات عرضه کوئ؟ اول تاسو ورته وایئ چې مثال د کلاو پاچې گاو راوړم که د گوسفند راوړم، څنګه ورته وایئ؟ این گپ برشان میزنیم. وقتی که میای یک مشتری که نابلد میباشه میگیم که شما چی میخورین؟ از گوسفند میخورین، از گاو میخورین، پاچه میخورین، کله میخورین یا زبان میخورین، سرخی و مغز میخورین. بازو رو برش معلومات که دادیم، بازو هر چی که اشتیاقش آمد برش میندازیم. د فایده پاکله زه نه پوهیږم د فایده پاکله به له دوی نه پوښتنه کوم. او دا د کافروشي کوڅه کې تقریبا وای موږ څو کاله کې دلته راغلي، خو تقریبا 40 کاله دوی تجربه لري په دې برخه کې په رستوران کې. سلام علیکم. وقت شما بخیر. شما بخیر. خوب است ان شاء الله؟ شکر الحمدلله. نام خدا، جای قوت و انرژی هم برای خودت. بله. خب مسئول همه چیز خودت هستی؟ بله. خودت میپذیره؟ بله. صحیح. چند بجه می څو بجې راځي؟ سهار څو بجې راځي؟ لکه څنګه چې زه پوهیږم تقریبا نیمه شپه تاسو 6 صبح میایم تا 3:30 4 دیگر هستیم. 6 صبح می؟ بله. خب بیا د شپې له خوا بخار ورکوي ورکوي پس څنګه؟ شب بخار میته میشه بازیرش فوق میمونیم تا صبح نرم میشه. صحیح. په ورځ کې څومره مصرف لري؟ څو کلاو پاچې تاسو مصرف لري؟ مصرف یک 50-60 دانه پاچه است، یک 4-5 دانه کله گوسفند است، یک 10 دانه مغز است، دیگه یک 12 دانه پاچه گوسفند است. صحیح. قیمت ارزان است یا کم بلند است؟ ارزان است. خوراک 100 120 150 درې رقم مختلف قیمتونه ما ته ویلې. استاد درباره قیمتا خود تفاوت شمیگی که در چی است یا بیادر بگوید؟ او تفاوتش فقط چیز است، کم زیاد است.
سابق میگفتی دبل سینگل وسط. حالا ما هم یگان تا نرخش میگیم که بفهمه که نرخش اینقدر. حالا وقت که و طلا بود ما تجربه و تلداری داریم. در یک هتل یک نفر میرفت میگفت 4 سیخه برات بیارم یا 5 سیخه یا دبل بیارم سینگل. و بیچاره که نمیفهمید میگفت برو دبل بیا. وقتی که میبرم من از 300 300 200 میگرفت و مردکه مجبور بود و پیسه خودم میگفت. حالا ما این نمی گپ برشان میگیم که 100 120 150 یعنی دبل و 100 سینگل دیگه اینی تفاوت شده، دیگه تفاوت نداره. بخیر باشی. استاد چرا در کاسهای ارمونه‌ای کاسه ارمونه‌ای کسی که تر میکنه باز نان دو کاسه بازی قرمه‌ای که میخوره بازی کاسه پلاستیکی. کاسه ارمونه‌ای برای شورواست. این ارمونه‌ای از سابق مانده یا نو خریدین؟ نه از سابق از سابق مانده. خب ماشاءالله یک گراند لیدون که تاسو ګورئ سی یو ښه بوی زه احساسوم، یو ښه خوند احساسوم، حتما ښه ذایقه لري. په دې سی خاص شهرت لري په دې سیمه کې دا رستورانت او په هیواد کې کلاو پاچا مغز ژبه همونطور دیگه چیزایی که بسیار انرژی میبخشه به اینجان علاشه گاو سرخی در طول دلته ارزکیږي. لکه څنګه چې تاسو ګورئ په دلته دیګ ده ای دیګدان عمومی است دیګ عمومی ای دیګ عمومی صحیح است. من نزدیک بود مایک بفته بود طرف احتیاط کردم. خب یک کسی که میای فرمایش میته درست یک کلاو پاچا مثال فرمایش میده یا پاچا جداست کلا جداست چه خاصه؟ یا کلاست این پاچه است. بعضی ها باز میکس میخوره کلام پرتو پاچه هم پرتو مغزم پرتو. بعضی ها سیسوگار نمیخوره تنها پاچه باشه. صحیح. بله. کلا سی دلته مشتری راضی نو از این قسمت شروایش برش مندازی؟ اینمی شروایش است، روغنش است یا سیر است. صحیح. سیراو واقعیت مزه خاص را به کلاو پاچا میبخشه خصوصا به شروایش. روزانه چقدر سیر با شما مصرف دارید؟ روزانه کیلوگکی 2 کیلو 2.5 کیلو در یک روز. صحیح. دیگه با سرکام بندازین یا نه تنها سیر سوایش است. حتما زور نمک و مزه خوب او شده. نه مکسر است. مکسر جوس کلا نیست. دو سیر خطی او مندازیم باز تاوش میته. راستی دی رستوران تا یو ځل تاسو پاچا وخورئ یو ځل مغز وخورئ وسره واقعا د ما د خولې اوبه راوستې تاسو ګورئ. روغن استفاده میکنین یا روغن خود؟ نه روغن خودش است. روغن خودش است. خب اینجا هم روغن است؟ اینجا روغن است یا روغن است. صحیح. بخیر باشه. سلامت. بخیر باشه. سلام علیکم کاکا. سلام علیکم برادر. خیر انشالله. جان جور است خوب. ماشاءالله نوش جان دکړه څنګه و خوانده؟ خوانده خوب خوانده که فارسی و خیر. هر روز ما میاییم. صحیح. در خدمت از اینا حاضر میشیم. مزه کنه تا چی کنیم که باید میگه. راست میگی. مریشم صفحه شد پدر وزیر خدا شفا بده مریض است. الهی در خانه. صحیح. دیگه ما اند اوجا میرفتیم پیشش از اوجا آمدیم اینجا. دیگه حالا ما مشتری هستیم دیگه. مشتری دائمی. حتما تقریبا یک 25 سال 30 سال خو میشه که ما مشتری هستیم. نام خدا آجی صاحب چند سال عمر داری؟ خدا دیگه پاک میفهمه از 70 تا متولد چیزو میایم. خدا سه برابر عمر نیک نصیب کنه. او ماشاءالله در طول د تا فکر کنم تاثیر از یوم است. نه بله. سلام علیکم. بخیر هستی؟ بیا دای پولی اومده. خواهش میکنم. اینجا مشتری است. دائم میایم دائم میریم. دیگه عزت و حرمت ما میشه. شکر. راستی که اینجا چند تا پاچه فروشی های دیگه است دیگه خوان نمیکنه. خوان نداره. آجی صاحب خواهش میکنم. خوب هستی انشالله؟ شکر جانا که جور است. بخیر است. یک دو گپ میزنیم اینجا. بخیر هستی؟ بخیر هستی جانا که جور است. سلامت باشی. کامرا است. خوب. بخیر هستی استاد؟ شکر بخیر است. آمدی کلاو پاچه؟ آمدیم اینمی جوالا بسیار پاک و لوکس است. صحیح. چندی سال شده که اینمی جا آمده رفته ماست. بله. دیگه می سرده و پاک است یگان هر روز میایم چاشتانه پیشمی. من میخوام آدمی خوب است. عمرت بفهم؟ یک 55 50 است. نام خدا. اینمی رو همیشه استفاده کن ان شاء الله تندرست میباشی. یکی دیگه اندیوالا است که
دست فروشگاه و اینجا بودن بیخیان دیوالاز بله دیگه مقصد جای بسیار پاک و تمیز است از اون خاطر میم همیجا. خب نوش جان مزاحم خوراک نمیشم. سلامت باشی. تاسو وکتل سي مشتریان هم راضي او د رستوران نه او پورته برخه تاسو ګڼګونه ګوري ګرانو مینوالو پورته برخه کې سالون شته عمومي سالون ده حالت هم راضي خلک کینی تاسو د ګڼګونه ګوري او دا د خدماتو سبب ده چې خدمات دوی ارزکه مشتریانو ته او هغوی راضي دي دوی له خدمات څخه. آقای صاحب خوب هستی؟ سلام علیکم. سلام علیکم. بخیر هستی؟ سلامت. نوش جان کردی یا تصمیم داری؟ انشالله نه نوش جان کردیم. چطور بود مزهش؟ ما خدای من همیشه میایم سابقا ما مردم شهر کابل بودیم دمی به حساب بازار انگری اونجا هم کلپدی بود یا خب پدرشون هم کلان بود یا ما دموجا دیگه فعلا کجا از بین رفت حالا اینجا میایم دیگه نام خدا آدمای خوب آدمای عزت دار میماندار مشتری تمام چیز دارن. خیر ببینید ما ازشان راضی هستیم بسیار خوب آدمای بسیار خوب نیکوستن. یوم خیر ببینن شما هم خیر بله ببینید. جمله مومن مسلمان خیر ببینن. خدای صلح آرامی رو در خاک افغانستان بیاره. الهی آمین. با خیر مردم باشه. دیگه این جوانا دیگه نام خدا خدمتگار تمام مردم هستن. بشک ما متوجه شدم نام خدا تو لقمه میزدی یک دفعه نگفتی که بیا یک لقمه کتم. تو بود که شما مصروف دیگه مصاحبه بودین به اون خاطر که ما در مصاحبه مزاحم خبرنگار نمیشیم. با اون خاطر اگه حال اگر اشتیا دارین هزار دفعه که ما با خدمتتون هستیم چیز میکنیم. خوردن در کاسه خودت در کاسه شریکی باز دیگه لازم. نه با دلایل اون مزه شریکی باز دشکم میشه با اون خاطر. نیمش کم میشه. بله. بخیر باشین سلامت باشین به عمرتون برکت. میتونین چاش تمیجا ما خیر از عزتتان میکنم کدیما باشین خوش میشین. یک جان سپاس. مینوالو تاسو وګورئ د افغانانو مهمان نوازی ته. افغانان میگه د مهمان نوازی نام داره و ما در هر مصاحبه خود در هر گزارش خود در هر برنامه خود ایره حس کردیم. بله میفهمم شما آدمای خوب هستین شما خدمتگار مردم هستین از احوال مملکت است یا همین چیزا را پرسان میکنین که مردم فن بگیرن ببینن که حکومت ملت در کدام حالت قرار داره. بخیر باشی. یک جان سپاس. از شما من سلامت باشی. خوش میگم. وقت خوش. بخیر باشی. مینوالو موږ به له نورو دوستانو سره که وخت وبغږیږو نه وخت پوره ده د دې رستوران له مسؤل سره بیا هم خبرې اترې وکړو د خدماتو په اړه او څه ویل لري تاسو ترغه لږ تصویر وګورئ چې د رستوران کې خدمات په کوم ډول عرضه کیږي بیا هم د سټیوال میډیا سره ملتیا وکړئ. بیا هم خلق لاست مینوالو تاسو تصویر وکتل واقعیت که خوان کې ما یو دوه مړی وکړي که خوان درلوده. خب محترم پیامتانه و باز هم درباره نام دکان میشه به بیننده بگویید تا مردمی که داخل کشور هستن یا خارج از کشور اگر کابل بیاین حتما بیاین سر بزنن. من خود کدام پیام خاص ندارم از مردم مشتری عزیز خود تقاضا دارم اگر پاچه صحیح میخورن و میخواین که چیز خوبش بخورن خب ما در خدمت هستیم. تقریبا ما نمی سن کم خود 25 سال میشه که پشت دیگ خودم حساب هستم. پیش از او پدرم بود دیگه حالا منمون کلپازی فهیم در خدمت مشتری هست. اگر میخواین که کلپاچه خوب و لذیذ و صحیح بخورن ما در خدمتشان هستیم. در کدام کوچه بیاین؟ در کوچه کافروشی کلپازی فهیم. حتما راشي خواند لذت مزه در ټول شی دلته احساس کی قیمت مناسب هم احساس کنه نظافت هم احساس کی قیمت مناسب قیمت هم احساس کی. ګرانو مینوالو دا د موږ د نن ورځې ریپورت تر بیا تاسو په لوی او بخون کې خدای سپارم. یادونه کوم چې د سټیوال میډیا چینل سبسکرایب کړئ دا ویډیو له دوستان سره شریک کړئ. تر بیا تاسو په لوی او بخون کې خدای سپارم. الله مو ورشه.